او زمون خلق چې ماشوم په اول سیم کې وځه چت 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 هغه ټول عمر له منډې وي لوبې او ګپ شپ او ځکه زمون د مشرانو شاته زور سم خیال دی په اوږدوالي کې مشرانو زغروري دا اول سپنه نو اوس هم شاته کښېني خدا عرب دا کار نه کوي هغه ماشوم دې ځان سره راوستو ماشوم دی نه اوس هغه ماشوم راوستنې دي په کار چې بالکل اوس ماشوم دی او جړاګانې کوي او په سنه پوهېږي نه داسې ممیز سي ماشومې چې عقل یې پوهېږي خو بیا ماشوم ماشوم دی ګورې ماشوم زه دی ماشوم دی ماشوم او چې ته ماشوم د خپل ځان په شان حسابوې نو بیا ته ماشوم سره یې که دې ماشوم معمولي په منځ کې لکه حرکت وکړو د ټولو اپلار ته بولی شي نه غریب شي الله مسوک دوه ورځې مخکینۍ خبره ده کوم ملګري چې دي جومات کې هغوته معلوم وي سهار مانځله زه راتلم زما کشری زوی چې ټول نه کشر ازان سره نه راولم جومات ته نه هغه جړا شروع کړو زه سره ځم مهراځه زه پسې مې شاته دلته ودرو نو هغه چې ولد دالین نو دومره په چغه امین وي دومره په چغه چې زه څه وایم چې څنګه امین وي به یې شروع کړه قل هو الله احد الله په زوره زه په دې منځ کې دا لږ غلی شه خو کاری غلط نه دی خو لکه ماشوم دی هغه چې لمونځ کوو لمونځ کې چې امین وي په امین پسې به سوره اخلاص وي دا دغه ځای چې سلام مو وګرځو نو اوس مجي الله بس بس استغفر الله استغفر الله من تسلام اوس ماشوم دی مرزم بار مونږ لکه مې تسکی زمون دی خلک دی قصو سره نه یادت اوس کدا ماشوم دا کار د عربو په جماعت کې وکړي نو ټول ورته ګوري ماشاء الله لوی سړی شي ډېر ښه او یو به بوله په سر لاس راکاږي بل به بوله په اوږه لاس راکاږي بل به بوله سر ښکلی او الله دې نیکمل لوی کړه الله دې دیسه الله دې دیسه د نن نه دوه پتې مخکې دا خبره دوه پتې مخکې زه چې کله ناکله د عربو شي په توکم خصوصا د دوی که نه اسې نه کوم زه سحر منځ ته راتلمه او ما سره اما دا بچی ما زامن می جواد تره و سوسار منزل یو نشیز روان و بیزی تیری دو بیلار باید لار من دلتا تیاره دا لیتونم دی تا سکر دی روڑ من خراب شوی تو را تیاره بلکل عرص گلی گلی و زمان زر روان نشیز بگیزی بیدی کسک روان نو دیلی نما تدا وی وی ما شا اللہ ما شا اللہ تبارک اللہ وی تپ لوی خیر بندی چی دا والا والا مشمارن تا جواد تره وات کری او اگه جواد تنه تو اگه نشهیزو پا کسی گورنه نو تو چه نشم شه کور خود دای ما تاوی چی تا پا لوی خیر بندی چی تا دا وارم جماعت تا بود دخل بودی بدی او زمان دا که ماشوم دی جماعت تا راوست زن لدی جا خود ما یو پیر دا غصر موز کهو پا اسلام آباد که دا شیخ العلامه دکتر فضل الهی حفظه الله لوی علم دی دلتا دی دیر وقت پوری پا جامع امام کی استاز اومو ناغه چې کله دا خطبه ختم کړنو ما شومان دغه په جمعه کې دی او دا هغه د خلکو ته ویراولې هغه دا خبره کوله نو جمعه کې ما شومان ډیر نو بازو پکې خبرې کولې او به سره نو چې کله خطبه ختم کړه او بیا مونږ شو نو شیخ بیا سپیکر را واس زه بالکل د مخامخ سب کې وته ناس نا شیخ وی وی دو خبری یادی کئی نن وی ما دا ما شمانان و بعض آوازونو ووریدو زنانو زی بکو شاعتا زنانو زن سر مشومه روز تو شور کن حرم کم تازو بده شور آوره وی دو خبری واره دا مشومانان چر تا منه نکی دا جماعتون نه سمال و موتانه دو بدل تزون بزیون که وده یو دا خبر دوی ما وی چر تا دا دوی مور پلار تا با دیسه نگوری چه سرگه بسی رو باسه یو کس بم دا دوی پلار تا که دا مشوم دا پلار سر دا گره نو پلار تا بوله نگوری او که دا مور سر راگل اینو خیند و دادایم چی مور تا بولا بد بد نگوری ما شون دو شون خبر آخر شون او زمونگا با سر پیزی شی روار نا پلار گری و چی دین زرون تو گوری هر طرف نبغش و بشتی کی بی به سوال این رو دی کر نا اوز دا پیغمبر ساسل اوز کده کار منگو اسی سری خیلی لگو گلان کزی چی تا سجده بالا و ما شون را دا بگی اوز سجده او بدکم شاید خلق بسو ندی خبر دا دین نا اصل دای چی من دا دین نا دیر لری پاتی شی دین مخوخ دی دین دا پار الحمدللہ پختانه قربانی مور کئی
پختن گره پا دین باندی هر سب قربانه مال بچی سر وینا هر سر پا افسوس داره چی پختن پا دین پویی گینا پا ایکی یو غد لاست علماء و ده مولیانو ده چو دیو تا سیدین خواله نده او دویم زمنگا گناه ده چی منگا کوشش نده کرده سیدین معلوم